وای دریواړه په ما ګران دي اول یار زما د کلی دریواړه پر ما ګران دي اول یار زما د کلی چنار زما د کلی او کوکنار زما د کلی او پر سر یې لری تورې د هما د وزر سیوری ټیکري زما د کلی او دستار زما د کلی مشاعرې ته زه د مشاعرې د چلولو دپاره زه شاعره لیکواله او ډېره ښه وایانده اغلې فریده هوټ خور څخه هیله کوم چې راشي او د مشاعرې برخه تاسو ته وچلئ. سلامونه. ډېر زیاته مننه کوم چې د دوستانو دومره یوې ښې درنې غونډې ته زه رابللې یم. زه غواړم چې د مخه د دې چې خبرې شروع کړو او تاسو خپل شعرونه ووایئ. زه وایم چې راځئ د دې اوږدو خبرو نه به تیر شو، داسې یو ډول به خبرې وکړو چې د هغې نه خوند واخلو او دغه شعرونه داسې وي چې ټولو ته پکې موقع ورسیږي او ټول وکولی شي چې خپل شعرونه ووایي. نو ما د دوستانو سره چې پروګرام جوړ کړی د مخه تر دې چې دلته راشم خبرې وکړي چې که هر څوک لطفا خپل یو شعر ووایي ښه به وي. وایي یو ورځې الوتکې کې یو کس ناستو، دا دویم راغی، نو چې کېناستو نو کوشش کولو چې خبرې وکړي، لاره اوږده وه. نو هغه ته یې ویلي، ویلي وروره زه شاعر یم. هغه دستي ورته ویلي ویلي زه کون یم. نو هغسې به نه کېږو، داسې به وي چې خوند واخلو. فرحال وای لکه جنون ته چې د جنون گریوان ته لاس اچوي، لکه جنون چې د جنون گریوان ته لاس اچوي، داسې پښتون د بل پښتون گریوان ته لاس اچوي. یووالی پریښی د نفاق په لومه بند یاران، د مرګ په تمه د ژوندون گریوان ته لاس اچوي. دا علامت د تباهۍ او بربادۍ د ورونو، تورې تیارې د سباون گریوان ته لاس اچوي. مشاعره به پیل کړو د درانه استاد په شعر باندې، استاد هدایت الله وطنیار چې له هالنده راغلی دی او د دغې کلتوري ټولنې په استازیتوب راغلی دی. نو په دوی به پیل کړو او بیا هم هیله کوم چې لنډ لنډ شعرونه، ښه شعرونه او کم وخت کې به ښکلې خبرې کوو او د خپلو خبرو نه به خوند اخلو او شعرونو نه به خوند اخلو. د لوی خدای په نامه. ډیرو محترمو شاعرانو، لیکوالانو، ادیبانو او فرهنګي شخصیتونو ته خپل د زړه له کومې درناوی کوم او په دې زمینه کې غواړم د کنړ د سیند په مورد کې تاسو ته یو شعر ووایم. د کنړ سیند. اے د کنړ له سردرونه راوتلی سینده، د پښتونخوا تر اباسینه رسیدلی سینده، تا کې درګډ دي د کابل او الینګار سیندونه، ته یې سپانده په مستۍ کې بهیدلی سینده، تا د کنړ او ننګرهار ځمکې خړوبه کړلې، د پښتنو په دغه سیمه غځېدلی سینده، شی جوړېدلی کانالونه او بندونه لتا، شی په برېښنا افغانستان رڼا کولی سینده، دا ستا اوبه موږ ته کیمیا دي، منرالونه لري، زموږ په ژوند کې د مهم نقش لوبولی سینده. ولې افسوس، ولې افسوس چې تا نه هیچا ګټه وانخیسته، ته د چارواکو له نظره غورځېدلی سینده، ته دلته لویه شتمني اقتصاد دپاره، ستا د برېښنا وزیر په دې نه پوهېدلی سینده. تاجکستان ازبکستان نه دوی برېښنا راولي، تاجکستان ازبکستان نه دوی برېښنا راولي، دا ستا له ګټې دوی منکر دي، زما ښکلی سینده. د کنړ سینده تا نه ګټه پنجابیان اخلي، د کنړ سینده تا نه ګټه پنجابیان اخلي،
ستاله وبونه د ورسک بند رغیدلې سینده دغه تورمخی پنجابیان ستا خپل ول غواړي دغه تورمخی پنجابیان ستا خپل ول غواړي ځکه کونړی پر راکټو دی وشتلې سینده نشته زمونږ په دې هیواد کې یو ملي شخصیت نشته زمونږ په دې هیواد کې یو ملي شخصیت چې زمونږ سر او مال یې مونږ لره ګټلې سینده ای وطن یاره که له دې نه هم ترخه ولیکې ای وطن یاره چې له دې نه هم ترخه ولیکې زمونږ چارواکو پرې غوږ نه دی ګرولی سینده تاسو نه ډېره تشکر ډېره مننه